چې د ملکن ټي وي سره نن زما دومه ورځ د جی د دومه ورځ سره نن چې کم د ولیمه د پیرلی مومسه پځای کی اپدی ولیمه کی جی تاسو ته خبر ده چې د پاکستان چې کم هر یو پارټي دغه کده صوبای ستی سره تعلق لري او کده نېشنل ستی سره جی خو دیو کې خصوصي توګه باندې د ANP چې کم ملمانی دی هغه پکې ډیر زیات خو اسې دا مسلم لیگ نون والے هم دی او دا پیپلز پارټي والے هم دی نور پارټیان والے هم دی او لګ ډیر پکې د پی ټی آی والے هم دی دا څه خبره نشته جی نو د پی ټی آی ملمانی چې کم دی اگر لگ دا سی تاس تا مخمخ با خرکی گی نا و دا ANP چی کم علمانی دی اگر بتاس تا انشاءاللہ تا لڑی زیاد پا مقدار کی تعداد کی خرکی گی جی نن دا ولیمه هم دا جی لوکل ولیمه دا او دل تا دا پاپا فلور مل چی کم دا گراوند دی دیو کی برستر ملمانه راغلی دی دیر غٹ غٹ ملمانه راغلی دی او خصوصی طور باندی جی هر کلی وو او ویلکم وو جی چی دا ANP زمونگ چی کم دیزای صوبائی صدرم دی جی اگو سرا با هم استاس و ملاقات کی گی شفیع اللہ صاحب سرا او لازمی خبر دا دا دی واده چی کم امبارکی دا اگا دا پیر علی محمد صاحب تا داریک زی دا اگی بچه واده دی جی نو اگا حساب سر ملمانی دی خو مونگ دا خو موقع پا کار وی چی دیو سرا لگی دیری سیاسی خبری اون پا کیو کو دا دیو خواسی بیا پا گوتا نرازی کنه جی دیو خو بیا یا با پیخور کی یا اسلام آباد کی یا با دا اگا تندیانی کی یا دا سی زیونو کی جی عام کس خو غریب خواسیم تبا دی نو دا سی موقع باندی چی دیو مشرانو نتا پوسو کو چی بای دا ANP مخی را تک سدی دا پالیسیانی سدی بیگم نسیم ولی سیوا چی کلا دا واپس رالنو دا غی سر دا دی پارٹی که بدلون بستر آجی جی نو را دی چی داستاس و ملاقات هم دیو سر باو خدی جی الحمدللہ جی یار جی ڈاریک یو تا پوس کم چی تاسو خپنشه دا دا واده موقع دا جی اول خو تاسو مبارکی چی ورکوی نو تاسو ورکولشه زا دا پیر علی محمد سب تا دیر دیر مبارکی دا غ بچو تا اللہ دے پی خوشحال کی اور اللہ دے والے دا خیر باعث بگر سا دیرہ مننے جی دے ان پی فیوچر سا گو رہے جی دل تا لکا دا خیبر پختون خواہ کے الحمدللہ جی الحمدللہ بلکل بلکل الحمدللہ پھر طوفان سے بھی اسو خبری کڑے بین واغا ما سر دا غی سپیچو مشتا ہو دا غی پریس کانفرنس مشتا جو اگی کی خوڑی ری ناروا ناروا خبری بھی سوی پری طوفان سے بسو دا کرونو اربونو ڈالر و کرپشن وی جی او بیا دا افراسیاب سے پاوالی سرم اگی خبری اکڑی بیا دا اسفندیار ولی سے پاوالی سرم دا سے خبر اکڑی چھ دا پختون پا نم باندے دیولا کڑی زیاد دا سے دا ترہ گرے پا نم باندے دیر ایڈ را گئے دیر اپی سرالا او دا غی استعمال دا غی بجر دا غی نور سیزون نخ کری جی اسی تاسو نتا پوس کو مونگ تا خو پتا نی جی دا پری توپان پا دے خبرو که ما تا ایسا کی ختم جی نخ کری او بلا یو خبر جی بلا کو ما پری توپان تا دا دینا مخ که ختم پا وامی نشنل پاٹے که ویستا سو پری توپان سو پری توپان نه دی نمک که پا وامی نشنل پاٹے که او کنا پری توپان تا دا تم خلکو تا معلوم ویستا سو استا چی پا دا کالیج لائف نرال پا دا دا که با دفتر که پروت او کنا ستا آغا آرسا خلکو تا معلوم ندی چی تنان دا پا مشرانو پس دا خبری که کنا اگوی ما سر ثبوتو ندی جی نو را میدان تے کنا پتا با دی بیا اولی کی مناصر با حکو کتا ٹکوی جو بس تا آغا با ٹکو کمو گیا پینسے کالا چی کم دی ANP تیر شوی دی جی خلق دیر زیاد دا ہوئی من خدا خبر نکو زمون خدا آغا مشر سر دیر زیاد دوستی ہم دی جی گپ شپ ہم دی آغا وی ارا چی دا ANP دا گورنمنٹ چی کمو جی آغا دیر زیاد کرپٹو خلق وی جی خلق مثلا سو کی دا چی کم دا پی ٹی آئی والا دی پیپلز پارٹی والا دی دا نور پارٹیان والا دی نون والا دی میم والا دی شین والا دی دا ٹول چی دا خبر کئی یہ رجی دا خبر کوما دا پارٹیان والا خوصا خبر لگی دی پارٹیان والا بخبلا ندیکڑے دا کرپشن سو نا ما سن باچا شیب سو جی دا سی یو سو کسان چی اگا مخمخ نیولی شو کانا جی آغی پا والی سر او بیدو کیوب دا جی پینزه کلو لس کلو سونا سر زر سی پی ثابت کلا سی خبر اکو کنا سی پی ثابت کلا سی خبر اکو لکه زمونگ دا خان مونگ بدا ہوئی جی لکه مونگ دا خپل زمونگ دیر ستر مشر زد آغا نومم پا دی ٹیم کتنا شما غیستل زد کسی زمان مونگ آغا تا پا کم نظر گورو نو آغا اللہ تا پتا دا مونگ تا پتا دی مونگ دا آغی دوم را عزت کو کنا زد چی زمونگ بیست چار سده ندی جی دا سی خبر نیشتی دی دا ٹکٹون چی کل جی تاسو دا تقسیم کی گی نو دا درگه ملکان سواد دا ریجن جی میشه پاتی راشی جی دا ولی نا سنگ جی پاتی راشی ٹکٹون پا تقسیم کی جی آغا ٹیم کی اکثر دا گیلا ماور دلی دی جی نا نا زمون خو خک و لاو جمهوری طریقه کار دی ار یو ملگری تا اختیار دی بایی سوک خواهش لری سوک دا پی که اٹان می لری سوک دا پی که ننان می لری سوک دا این پینتیس لری خواهش هر مرگری تا اختیار دی درخواست جمع کی درسی لکه جی اگا ٹکٹ باندی سا گفت میفتی نام می نام گسا پیسے سوک دی جی ثابت تکی کنن درسی تپوس کوم جی دا سنن تپوس کوم
زه قاضی صاحب لکه څوک دې ثابت کی کنه د دین مخ کې ولجی د زما خلج د دین تقریبا کم سنوجی سن مات نه معلوم اسپندیار خان زمونږ ستر مشر دا غنه چا ته پوسو کو یره ته ټیکټونه باندې پیسې لی هغه ته لاړ شه د نیکمل خان دیری ته وسمرا غورځیږي وې دا غنه بس پیسې والم په ټیکټ باندې مړوي دا خبر یو خاص بس خبر یو خاص د خلیده د وینا خبرې کنه یو چې پیک تراشی نه بیا د مخامخ شي سړی کنه ثابت دي کوم سړی څنګه د راتلونکو کې الیکشن 2018 کې جی د چا حکومت ګورې جی خیبر پښتونخوا کې ان شاء الله دا وامي نېشنل پارټي ګورنمنټ به دا الله نه زمونږ دا امید دی پوره پوره که خیری دا خلکو جوړون هم څنګه ګټلې دي جی دا یاره مونږ په خدمت تاسو کارکردګي ټیک نه وکړو دا غو نورو کارکردګي ډیره خرابه نه جی دا غي کارکردګي ډیره خرابه وږي مونږ خو تشلاس یو مونږ خو سم جی تشلاس یو مونږ خو خلکو ته وایي چې لکه زمونږ سره مونږ سره نورې سم نشته خو د ملګری د پر خپل سر ماته ولې شو دا را سره شته او روري را سره شته پښتو را سره شته ننګ را سره شته غیرت را سره شته نه لیکل وټ را سره نشته وروره په دغه پسې زه نه بیا خو ورځه السلام علیکم جی السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم سر څنګه جی خیر خیریت دی جی ډیر زیاته مننه جی ستاسو دارا تک ډیر زیاته مننه جی الله دیو بخه مو خو راغلی ونند پیر صاحب د بچو د پریواده خاده کې د خوشاله لپاره او الله دې ورته بختور کی امین امین جی پیر صاحب کا تاسو جی دلته ودریږي تاسو جی نو تاسو راضی جی دوی نو یو انټرویو کو د پیر علی محمد صاحب موجود دی جی او د ان پی تعداد ډیر زیات دی ماشاءالله جی د نور پارٹیانو والے دی خو غی په یره لکه په ټوپه او بل شی سره پسر نه کوي جی او د ان پی په والی سره جی دا یو سو خبر دی هغه کو اول خو تاسو د عمر کی خبر وکړ نو دا تاسو پیر صاحب لجی ډایرک مبارکي ورک پیر صاحب ته بیا مبارک شه او زمونږ ور سره خې هلی او پر زونه ورته لرو او الله دې ورته بختور کی سیرا په دې کور ته نورې خوشاله ام راشي او پیر صاحب زمونږ مشر دی بس ان شاء الله چې دوی را سره وي نو هر څه وکړو اسی جی یو سیاسی تپوس کول شم کنه جی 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 دا وعده موخه دا خو بیا هم جی مونږ لغه مونږ وګرځو دا سی خبرو پس جی جی دا بیگم نسیم ولی سی وجی چې واپس رااله د ان پی ته جی کنه یو واپس پرون ما پیر سیب نوم دا تپوس کړو نو دوی ډیر جوار جواب مونږ لرا کو جی او هغه نه با جی زمونږ بل څه تپوس جوړې دونه نو ستا سو دی حق لا سوې نه د چې دا راتک چې کم دی لیټ شو کا دیر آئے درست آئے دا او کدا دی کی شر پسند عناصر بیا ملوث کیږي که څنګه جی دا سده جی جی کنه چې د مور او د بچو په منس کې کله نه کله ټسل وینو پدې کې خو څوک څوک سو وي او د یاد دی را دا درست آمد نه دا خو اسه غلطی خبره وي او د مور او د بچو په منس کې بیلتون نه کیږي وی وب په ډنګ نبی علیږي نو دغه دا بس لړ د پښتو دا ټسل جی چا جوړ کړو څه دا سې سو څه کسان شته یې څه نمونه به تاسو ته یاد دي هیڅ هم نه جی بس دا دغه د مور او د بچو ما ملوه نو پدې کې دا چا مونږ دغه نمونو بس هغه په خپل منځ کې په خپل حل کړه نو پدې باندې مونږ خوشاله یو ان شاء الله جی پدې کې بیا دا سې دغه نه وي راتلونکو وخت کې جی ګورې چې د ان پی ای ګورنمنټ ته تاسو ګورې کې دا بیا پی ټی ای راځي کې مسلم لیگ نون راځي کې څه ګورې جی تاسو نو ان شاء الله کو د 15 کال چې کم د خلکو اوزپل نو زه امید لرم چې بیا د خلکو ته څو کم دغه ونه کې او ان شاء الله چې حیدر خان به زمونږ نیکست وزیر اعلی بیا یو ځل بیا حیدر خان وزیر اعلی نو بل څوک نه جوړوي جی دی طرف نه درګې نه ملکند نه سوات نه بل زین نه څوک وزیر اعلی وزیر اعلی د هر ځای نه جوړېدای شي خو د حیدر خان په شان څوک کم نشي جوړېدای چې یو ځل بیا حیدر خان راشي نه چې د خلکو لچ کم سکړی دي نو بل څوک بدا سي ډیلیور نه کی ان شاء الله نغه به دې ځل یو پیرا بیا خ ډیلیور خجی بس د بل ته پوس کوم چې دا شابه شریف په باره کې خلک وی یاره چې دا مورسی سیاست دی دا وراثت کې دا راځي نو تاسو خو جی دل ته حیدر خان ته ډیر زیات توجه ورکوین او اخو به شابه شریف پسې جی خبرې خو بد خبره ده کنه جی نو زمونږ خو دغه وایو کنه زمونږ د پنجاب سره زومه ده مونږ به خپل خبرې کوو دا ولنه نو هغه کوم خو مورسی غنیو کارسې غنی مونږ مورسی نه زمونږ د مشارې خبره وي نو کم مشر چې مونږ له خره غره کوي خامخا به مونږ دغه سره ولاړ اخري ته پوس کوم جی دا نواز شریف سیب چلاړو اغي باندې د ان پی سټانس سره د ان پی سوي چې دا خو شو بدو شو جی د پاناما سره خو نه زمونږ سره نقصان او نه لاله سره ګټه راکول نواز شریف سره د نواز شریف خو به زمونږ دا وای جی هغه پوه شو ورزره دا پنجابیان پوه شو ان پی سټار ان پی سوي جی زمونږ د عدالت سره خبره ده چې عدالت څه فیصله کوي او ما قبوي ډیر مننه ډیر ستر ملمانه راغلی دي جی نن دوی مورزم دی جی او تاسو ډیر زیات ستړي مې جی ماشاءالله ډیر غټ خلک راغلی دي نو سو وینا دی جی تاسو نن نه روز په والی سره جی
جدا مرگری چی کم دینو الحمدللہ انشاءاللہ چی دیر درانا او پختانا خواگا و شملور خلق تی دا نن روز صرف ندری اگلی دا پرون امر اگلی یا برز امر اگلی دا سمر او سباب امر ازی دا سمر خادی چی دن دا دوی خیستک ندا محفل دوی خیستکو او دیر مزیداری کو او زود دوی دوی خو برکل داد ما قربان ندی او دیر عزت را کو او انشاءاللہ دا بار بار دا تا خواد زمون دا دونا امسا تو خو لیکن دا بیلاله چلگیا دی ولی چه زمون یو کور دی یو پختانه دی چه دا ار پختون پا سرم دلگی گن دوی تپوس کئی ار چلی دست تپوسی کئی دا کسنگ زما کئی او کواه پا سعودی عرب کی دی کواه دلت دی کواه پا دوبه کی دی کواه پا میڈلس کی دی کواه پا ارزه کی دی نمدر جدوی پا دیر خطر قبان دی چکم دیون دا کئی یو تپوس کولی شم جی گتاسو خپنشی جی دا ANP نه بغیر جی دا بل نور پاٹو والا هم تاسو را بللی دی کنه جی جی یقینو که او پدی که جی آسو پدی میڈیا ونیم اللہ حاضر ناظر دی شما دیز کی هر انسان دی تقریبا اللہ خدای پاک مطلب چی دا چا خبر کو اللہ تعالی عزت ورکڑ دی او مطلب یا پا دیوٹے باندی دی پا دیوٹیم که پا گورنمنٹ که اکڑنا دی ما طول جی قل عزت ورکڑی دی جنڈا می نیشل پاٹای لگا ولی دا وین می سر دا زمیر می خدی سور دی پوش بی آرس می ٹک ٹاک دی او پا پرسپت عبدالغبار خان بابا راوانی مال حمدللہ نونگ تاو گرا برکل خادمانی دا خلکو این الحمدللہ چی زو گوانا دو سرو جواز کٹے و چپدی رونو کی یقینو کا چپدی بانزو دمر خوشحال ایماو دا دیپا خدماتو بانزو دا دیپا مینہ بانزو یہ سڑی ما بوجھ ندی گھنے دا پاٹو خلق سا کئی میڈیا کی خبر کئی ایو شانتی کئی لاغی پشا بانیو بیبل سا کئی چی دی دا پرسفی خوند عبدالغفار خان بابا دا اتنا کارکون زما پشن لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ دی با بالکل دا غیت رسی دی با کدر زمر گیم پا شهادت کی با یا کپاتشون قاضی بای دی با دستی سلی نی دا کار سو زمونگ جی مونگ نداغوارو چی دا سلنگ یا MNA MPA نور سلطن را که مونگ خدای خدمتگاری ادی قوم دا پارا پوشوی او سلرو ادوین دای للرو چی مطلی دا زمونگ مشر دی دا او پیجنه تا سنن دا پختو دا غیرت خبری پختانه کهی دا پختو دا غیرت خبری پختن یو نواز شریفو اگر پا پنجاب کی 248 سٹو نالی او دا ما پختون چکم دیرم پا دی صبح کی ادری یا سرور سٹو نالی خبر دا کنی دا قومی سملے نمدر یا سمر دا افسوس خبر دا او بیا دا پختانو تا تو گرا پا دا یو قومم نگلی تی کوا سندی دی کوا اگر پنجابی دی کوا اگر بلوچی دی واحد یو پختون دی جی چی پختون پا دی اگر پا دا پختون پا دی گروم اندر چا جنڈی ودر دی او زمونگ جنڈی چا پا قربانی بده پا پنجاب کی او زمونگ یا مطلب جاغوار کر کئی خدا زمیر سر کئی او خپل کور در نی او مونگ پل کور سپکو نو مطلب ایچ دا مونگ لپکار دی چی کل هم وزیر اللہ رازی چا دا پختانو رازی چی نمی مطلب چی هر تغ رازی کوا کور کمانڈر هم رازی چی دا پختانو رازی کوا غم مطلب ایچ دا غم رازی دا پختانو رازی پدوی که الحمدللہ ار قسم کوا وزیر اللہ کوا گورنری ایچ ارسی پکاش دا پختانو رازی پدوی خواه رکی نن کو چای تنبو مونجو کرده دا پنم که خانشتا این خان دا چانا پس کم دی خان چکم دی غلامی سا خان چکم دی دا دی پاکستان قوم چکم دی اگو صدارت کرده دی خبر دا کرده خانان اوڑی لوی کارون کرده دی نمونگ دا ہوئی چی دا کارون دی کم از کم دا اللہ این دا اللہ ندی اصولی دا ہوئی ری چی دو کم ٹیننٹ سب که چاگ زیور کی سمرا نیشنل پارٹی چی دا اگو سوچ سا دی دا خیر خیگڑی کارون دا خ کارون خ کارون او مطلب کتن سیاست دی دا راگی چی اصولی پسی بطو مطلب شا خبرا نن دا غی دا راگی او تا دا مطلب چی روڈ پا خوم زو مثلا تا تا نالی و باسم زو مثلا تا تا دا کم دا سیاست دا سی شی دی دی که دا وطن خدری دی دی لباغ لیڈران آغا خلق پر اولی قابلان چا غیر جوکیٹ خلقی چا قابلان خلقی ستا ننو پا پارلیمنٹ کی دا سی خلق نا چا ہم پڑھائی یقینو که آئے پیو دور کی جی دام شوی دی پیو دور کی دام شوی دی چا مطلب ہے چا زمون کم کسان دی اگا تا سوٹا کسو سوٹو نجی اگو آغستیو دی دا غوالا دی غیر مذہبو غیر دینو او زمون کسانو دی زگین قومی سملے سوٹو نجی لی او دا غوست را غو پاسی دیو او مطلب چا بینظیر دورو او دا غوست را غو پاسی چا سولی دان یا پا پارلیمنٹ کی ہو دی یا تا لال چی
او دا قوم بیا مغول ووټ ورکړي نو دا غلطي ده کنه ده زما نیشنل پارټي چې تو ګوره هغې یونیورسٹی جوړې کړي دي هغې کالجونه جوړ کړي دي هغې دنیا خدمات کړي دي خو مونږ په میډیا باندې هر تصویر د واده کار دی نو دا زمونږ خو کار هم دا دی چې واده کې هم غم جوړو نو بخښنه غواړم دا یو ډېر سخت سخت تپوسونه مې کړي دي نو انشاءالله تعالی دا خبرې اترې هم دغسې روانې دي چې بل داسې څوک مشر را پیدا شي نو هغې نه به هم یو څو تپوسونه کړو ډېره مننه.